Assalamu alaikum, welcome back to the TikTok reaction. That's why I like a chumsi, the old chuli chumsi, means like a chuli lala, which is among 100k in his day, you know, hama kabuachu, ho, biam, the kuzuma. Like style me change, kade the parachelectas the TikTok reaction, close kari. Now, well, chicken the munsara, mother TikTok is the video with the maker the genie, the packard of collecting, he could be a kurusta about him the collecte. اختیار تو کدا جینے وچ چاچا کول لا چت کے ددی الگ ایکٹنگ خنہ دے ابلم لگ پکے خان دے لگ سی شپن کئی زخوار شیا لو چکلا پخد ٹو حرامیاں ان ون فریم جڑ گا جائے گنی یا زمانو رے سن زمانو رے زما کرا زمانو رے کل کل جی غصہ شم چیری میں Sheena Chargo allow her. Chargo allow me to be genuine. Talking to your chubby. دی وی کنا چیز ډیر ګډ وړې ملګری سره ټول مر غلط کارونه وکي کنا او بس مرګي او ګوري بیا سوې یا الله ز ډیر ګډ وړې ما یا الله ز ډیر ګډ وړې ما یا الله ز ډیر ګډ وړې ما یا الله ما جوړ کی دا سې ریاکشن موږ شاملونه چې پکې دا شي نه دا سټینګ لاندې سخ کار دی ته زماله خیال له خو زدا بات کی وګورو دا سړی سوې جیل کې دی ما خا جیل کې دی څه کې دی جیل بستی بستی خاصی کی جمڑا کنا جیل کی دی جیل کی دی او جیل جیل کیوا چاو آو نا چچ پاکستان مجھے رام شتا پاس رہی خاصی کی جمڑا تم خبر ہو کمڑا جیل کی دریز لے ورتو ویل سی جیل کی دی جیل نبر اوزی آو اوزی با خود رہ گا لکھتے ہیں مغلی ٹرمپ پولا پیسی ورکنی نوہ شریف لان جدا مرو باسا ویدا مرو باسا آو ٹرمپ چرا پیسی ورکنی دی نوہ شریف لان ویدا مرو باسا آو ویدا مڑکا آو تسیہ کا نا مڑکا ولا مړکا سوک مړکا عمران خان دوزی خو ما ډیر یوري دلی دی اوشت خو نه دی خو وری دلیم ډیر دی خو دې سړی چې کوم دوزه وشتي دا کنه یقین په خوده یو غتا سبو دا حیران پیران چې سوی ګورا ها او بس دز بقې او دوم روان دز یی چې دا ابل شپد ته کې خچا پکې وی چر دا به سر بیټری دی لایټینګ والا د خلوم لو څه خطر ورو بچی ما څنګه بټری لا ګوتی وړ دز یو کو په سعودي کې مومن خان دې ماته وی ویلي پام کا وی ډزونه کې بل مونږه یا خوب خو خو ورخه سعودي کې زما خو خیر مومن خان دې کزه دروغ وي مته پوسم کولی شي هغه را پاس یو ماته رنګو کو ماته وی چې دې کار دي چې چې بس مړه را خوب مو بس سال له بده پیل وو دا سه دز دې دی بي بجلی وکو چې په سعودي عرب کې هغه ورته وی چې وازونه مکه یار انګریزان بتا سړي زر کانټیکټ وکي ان شاء الله نو دوه وران د دې وران دز دې ابلم ورده خو پته نه سو دماغ وی کار پرې خو سویل نه شي ورده 300 کان بنیم لکه د دې په یو ټیم باندې دو بس و دې او دا کوم خو به نه میچې ته او خو دې دا بس لګي په یو مخ باندې لګي و دې او د دې وزن نه وګورې سم نه دي ملګرو بغیر هغه یو د سره زماره چیلنج پروت ته پیښ وکنده سامان پراتري چابي دا ایک فون دے چشمی دی زرگون دے گڑے دا بوت مرا پدی کے بوت زے اوشی زیاد ہوں قدر اوچت کو دمار اڑا 5000 روپے او کوی بیلو بیو 5000 ہے راکی صحیح ہے کون تکم نا رالی ہاں تیس رالی ہاں رالی ہاں رالی رالی راول زرگون ہمارا دین لا کا تھوم کا بازا گھر ہم تاریخ بارا کوی د زړه سکون 26 29 جون په 4 تاریخ دی د دې میاشتې مزدوري شو دا خو جنوري شو دروغ بنوي تاریخ دی ټول چینج کړه نه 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 مړه
په کوم تاریخ باندې بتا دوبه طبيعي 26 جولای تاریخ تر هیر دې دا سړې ټول شپه ویخته 1 جولای دا د یک تاریخ دی او بس د ایرانو بلډ پریشر می ورته هی دا 26 تاریخ ته 1 جولای دا ګریټ ایډیټینګ اے لکانو داسی گیم سوک سوک کول غواڑی را منشن کی بے خپل خپل ملگری او ورتو وے چ منگم داسی گیم کول غواڑو الکم مالم پکی سوال دی مانی والا ٹورنامنٹ چ کم دی کنا مان پکی زوڑن دی اگے مالم پکی سوال ٹھیک دا زبردست ای سب کی والا او چ مخطا نہ کی بالکل ز درلم خا چ کم ز کی می بگے دغخونو سپیشلسٹ شو خاص تاسو مسلرا بگے کسکارو دا غخونو لګوین دا او بیجی ا سم مسلرا مسلرا ست ته ډاکټر یی چی کنا سوال راغلی برش کوي ودا جی ډاکټر صاحب بدیا سکدا او دا باثروم تیز ا دی جی خبر ما ها خو نه پدی بس دا دا خو نه کولو دا دا ماشين تیز ابو برش دا څنګه چي جی دا ماشين کار زما په خیال دی بیا چې کم دی کورو ته زړه شي کورت کنه ایملی ته وګوره مینوالو د شپې یو بچ دا دلته دکانونه بند او زما داسې غرق زړه ایملی ته کروتانو ته اچار او ته مستو ته داسې رډه شوه د کاتروش چولې مولي نو که تاسو کې رااله سو کړو رای ما الکه منشن کې ولا داسې الکان دی الک اچار پکار دی کورت پکار دی دی الک ایملی پکار دا وکي دا خکار ثواب کار وکي منشن کور دا پکې ها نور وایا زرزر کمنٹس کیو وای چې دا چا زه کې به ماته زرو وای زما ډیر څړ شوه دې املی تکن بیغمش دون لوندان دی وس پس پدر شي ها دا دې شه د خیال مکه و ان شاء الله ها بند کا کیمرا بس ماما ټیز چولې دې ها ای چې شو د دې الک مال درې سلور ویډیو غانې مخې له راغلي کنه ریلی فانتاسټک ډیر خسته ویډیو غانې جوړې کنه یو کریکٹر دې مطلب یو سړی دې خود دوه کریکٹر پکې ویډیو جوړې چیک کا ته داړي چنګي را چنګي ټک ټاک ګورما ټک ټاک بچی را ټک ټاک ټیم دې مونږ یې کړي نو مونږ کې خو لا بلا شي ټیم دې دا مونږ ټیم نه ده پته نشي ویډیو بلا شي ټیم دې پټی دې کې ادب نشته کنه چې موږ کې دې موږ ټایم ټوکره ته کې مو به کې ونو ته مور ته به خندې لګل ته دانه مور یاني مړه پیدا کړی دی په موږ بینو کې مارکیټ سټ سټ اوکي اوکي مارکیټ مارکیټ او مارکیټ اوکي مار یا شو کړی دې خو راځه حبيبي مارکیټ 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 ورې کا کنه مارکیټ تیرې کو دې دا څنګه ویم بار به کې چې دلته مو کوڅه حبيبي ان شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله حبيبي صدق الله العظيم ماركت شات لاړو شبانه شبانی ښا پروي سم کمر کړه لاړې شه او ورو ته ګوره خو رانجو نکی خزیت خزیلې اجازه ورکې یس ویری یس دوالې شو چې اوس مور کړې ولا شپې وکې کنه دا ډاکټر به مې یو الو بیا درنه سپاتې شبانی یو تانه څنګه نه بلو ته نه دی مې غره شم شبانی سوکتا ها پردانی الله ها پردانی نه نه دا مړه یو دلته مو بغاوړیا مو به الو الو
خدایا پاک ما زخمونی دی کنه پرزانه ده پکې وشو پرزانه ملاله خپش ونوس شبانه مور کله پرزانه خپش الو مرا پرزانه یار سوری ما یک غلط شوم نوم نه خله وی تبا مرګه پرزانه شو پرزانه شو تا دې سمې در لم در پسې ابانی ها شو کم نه ما در زپرین کولو پرین می در زکو غپ نه بار پرین در زکو نو شبانه شو نه پرزانه شو تبرو کز در لم راضی ولې راضی مرا زمنا لار شو مور کله لار شو یا الله خیر او ایم چې شو دایا پاکار یو شی غیب دی پک ما تختم بدی خور روانه نه یو سړی باندې غواړي چې د پکار رانیشي بغیر د هغه سړی چارج پاټي ار ټیم انوي او پاسورډ یې په یک نه اټا پر ورکړي دا غمه لګي چارج پاټي 24 غنټه اني او پاسورډ یې صحیح 1 2 3 4 5 6 7 8 دا سړی د کامیاب ترين سړی دی او حمل کوي دی دا خلک ډیر وخت کنه ډیر جهت مې وخت زمام ډیر وخت سوای ما نه مې وی چې چرته بوزه مو یو پلیټ پلیټ لوبیا په خرم اله بله لوبیا ډیر مې خوښي کنه چې دا پاسورډ ورکې یک ناټه پروشي در سره کنه شي دا نور د خوشي بچو خو مړه دومره ګران ګران پاسورډ یې ورکړي اجت څه دي اره څه لته انت پکیج کې دې دې چیز ده کې یک ناټه پوری پاسورډ ورکړي شي ان پری شي نو یو که ضرورت وي ډیر سخت ضرورت وي او ځکه نه سي میسج میسج یو دوه کا سکی کوړه څه خبره کوي ضرورت وي کنه نو کوي د ستا په نت باندې میسج کو نه تا نه په څه دنیا وران شي زمون 100 کې روان دي نو ان شاء الله کیو نه مطلب کوشن انسر ویډیو روانه ده تاسو سهم پختنه کولی شي هغه په کمنټ سیکشن کې اوکي او زه به کمنټ رخلم په هغه بدل ویډیو جوړوم پوره ډیټیل څه کم کمنټ هم تاسو کې نه ګورم کمنټ چې کم دی پرسنل ډیره پرایویسی نه کورنه نه نور چې کم دی څنګه تاسو کمنټ غواړي څنګه هم تاسو کول غواړي هغه کمنټ کیو کې زه سکرین شاټ کوم سیو به کوم ویډیو به جوړ کوم او بیا به اپلوډ کوم اوس دلته پر راغلی تاسو ویډیو نه لایک کړئ نو ویډیو سره لایک کړئ او سبسکرائب کړئ او ملاوی کوئ ان شاء الله 100 کې باندې کمنٹ ضرور کریں اللہ حافظ